تاسو هم ستړي شوي یاست، مولانا صاحب د انتظار یاست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. محترم مولانا فضل الرحمن صاحب، اے پی ڈی ایم کے اکابرین سٹیج پہ موجود، اور یہاں پنڈال میں ادھر ادھر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں موجود جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں، میں معافی چاہتا ہوں جمعیت کے ان کارکنوں سے جن کا تعلق ضلع زارا سے ہے اور پشتو نہیں سمجھتے. اکثریت پشتو بولنے والے علماء کی ہے. یہ پھر میں مولانا صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اردو کی تھوڑی سی بھی مہربانی وہ کر لیں گے. میں معافی چاہتا ہوں، میں کچھ الفاظ اپنے ان دوستوں کے سامنے پشتو میں کرنا چاہتا ہوں. عزیزانو، دا پشتونخوا وطن دا ډېرې غیرتی او غړیالۍ خاورې، د سهیل قطب لویدیځ او ختیځ سره غړو، د جمعیت علماء اسلام ډېر بهادرو پیاوړو علماء کرام کارکنانو، اول خو زه د مولانا صاحب مشکور یم، ما ته دعوت نه دی راکړی. یوه میاشت مخکې راته ویلي وو چې د مفتی صاحب د غلبه راځي، ما ان شاء الله حاضرېږم. نو عزیزانو، دا تاو رحمان دغه ملګري سالاران د دوی او کارکنان ته مبارکي ورکوم چې په داسې حالاتو کې چې خلک په کارونو مخته دي، دا دومره لوی اجتماع په ډېر منظم انداز جوړول، پر دې دوی ته مبارکي وایم او د الله پاک څخه خواست کوم چې الله پاک ستاسو دا محنت قبول کی، الله پاک دې په خپل دربار کې قبول او مقبول وګرځي. ورونو، وخت خطرناک دی، په سیمه کې ډېره بده ورځ ده. هر چیرې زه د مولانا صاحب څخه اجازت غواړم، ځینې خبرې مجبوره یم کوم. به تاسو مهرباني کوئ، غوږ به ورته نسئ. عزیزانو، علامه اقبال په اردو کې یو شعر وایي، وای: ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کی ساحل سے لے کر تابخہ کے کاشغر. داسی دا جغرافیا شئی چی پشت مسلمانان دا کاشغر دا غرون سا بیادر نیل دا پوری پراتے دی، دا ٹول دا مکہ شریفی دا مکہ مکرمی و حفاظت تا تیار والار دی. زا چاہتا پی غور نور کوم، قرآن کریم وای وای تاسو چې خبره کوئ پاکه یې کوئ، رښتیا یې کوئ. عزیزانو، واقعی د اسلام جغرافیا دا ده، لیکن چې څه وخت د یورپ لیونی چې نن هم د نورو جنګونو تیاریانی کوي زموږ خلاف، چې دوی مخه را وکړه، دا ټوله نړۍ، بخښنه غواړم چاته پیغور نه ورکوو، لوی امریکا پرنګی ونیوله، آسٹریلیا پرنګی ونیوله، چین جاپان ونیوی، هندوستان انګریز ونیوی، ټوله نړۍ کې څوک نسو پاته چې و بل ته سرنډر نسو. په اسلامي نړۍ کې قبۃ اللہ پکشه، ټول عرب، ټول ایران، مشرق بعید، انډونیشیا، ملایشیا، چې چیرې کلمه مبارکه ویل کیږي، دا ټول اسلام یا و فرانس ته، یا پرنګی ته، یا و بل چا ته سرنډر سو، اسلحه پر رنګ ځکه کښېښوه. یوازینی وطن، بلکې دوه، یوازینی وطن له آمو نیولې تر اباسینه، دا د غریبو پښتنو افغانانو وطن و چې په خپل همت یې، په خپل جرأت یې، د خپل سر په سودا یې افغانستان آزاد وساته. نور ټیر سرنډر سو، یو ترکان پاته وو، یو افغانان پاته. زه په مزید نه ځم. عزیزانو، نن تاسو ته خواست کوم، تاسو د جمعیت علماء اسلام کارکنان یاست، د مدرسو
طالب علمان یاست مولانا صاحب تاسو مشر دی زموږ دوست هم دی مشر هم دی عزیزانو ډیر مهرباني وکړو موږ تاسو خاص کر نن هم مشتا خلق د مرګونو تیاری کوي نن هم په دنیا کې هر چیری چې سره کښینی وای پښتون افغان معنا دهشتګرد عزیزانو موږ به په خپل همت په خپله ایمانداري په خپل جرات په خپل ایمان دنیا ته دا ثابتوو چې موږ دهشتګرد نه یو په درې زره کاله کې له عیسی علیه السلام نیولې بیا تر اوسه پښتون افغان وطن باندې هر لیونی هر پاگل ځان کتلی دی د دنیا ټول سیلانیان د دنیا ټول جاسوسان د دنیا ټول د مختلفو دینونو خلک چې تللي دي افغانستان له که هغه د بود مذهب دي که هغه د بل مذهب دي که هغه فرنګیان دي که هندوان دي که فرانسویان دي که ایټالیان دي دوی ټولو په خپلو دایرانو کې دا لیکلي دي چې پښتون افغان انتهایی میمنواز خلک دي انتهایی ملنسار خلک دي او په دې وطن کې د مسافر د پاره ډوډۍ مفته ده په دې وطن کې د مسافر د پاره بستره مفته ده احترام دا لیکي احترام هندو دی موهنلال هندو دی بر فرنګای دی نور ډېر خلک دا لیکي چې موږ په افغانستان کې چې جاسوسۍ کولې جومات ته به ورغلو چا دا پوښتنه نه کوله چې ته د کم مذهب یې چا دا پوښتنه نه کوله چې د کم ځای یې مسافر یې ډوډۍ یې راکوله بستره یې راکوله نن خلک په ډېره بې شرمي دا خبره کوي چې پښتون افغان معنا دهشتګرد موږ دهشتګرد نه یو بل دا به د جمعیت علما اسلام هر کارکن وای دا به هر افغان وای دا به د وطن هر وطن دوست سړی وای موږ ټول انسانیت د بادم علیه السلام او بی بی هوا نه بچی بولو موږ انسانان خپل ورونه بولو دنیا د مختلفو مذاهبو ډکه ده مختلیا د مختلفو مسلکونو ډکه ده هغه ورځ ډیره لرې ده چې ټوله دنیا به کلمه وای مسلمانان کیږي به عزیزانو موږ په دې دنیا کې د خلکو سره گزاره کوو څوک عیسایان دي څوک یهود دي څوک خدای مني نعوذ بالله څوک یې نه مني موږ دا ټیکه نه ده موږ مسلمانان یو پر موږ خپل دین ګران دی پر موږ خپل وطن ګران دی پر موږ خپله پښتو ګرانه ده موږ دنیا ته دا وایو چې عزیزه ته هندو یې هندوالی مبارک ته سکه خپل سکوالی مبارک ته عیسایی یې عیسایت مبارک گزاره به څنګه سره کوو زما د خاورو دا جومات په کاڼو نه ولې ستا جرګه په کاڼو نه ولم زما د جومات په عزت کوې ستا د ګردوارې عزت کوم زما د جومات په عزت کوې ستا د سینګاګ عزت کوم زندگی به سره تېروو چې د لمانځه وخت رالی زه به جومات ته ځم تا که کاوه که دې نه کاوه خپل دغه له ځه عزیزانو دا کانفرنس د مولانا مفتی محمود په نام جوړ شوی دی عزیزانو زه د ځان عالم فاضل سړی نه جوړوم لیکن تاسو پام وکړئ لکه څنګه چې په دنیا کې کله کله د مځکې وتر برابر سي ښه موسمونه سي بارانونه سي ډېرې آبادۍ راځي داسې په سلو کلونو کې په دوه سوه کلونو کې داسې پروردګار داسې یو کار وکړي چې د دنیا پر مځکه په یوه وخت کې ډېر زورور انسانان پیدا سي او هغه بیا د خپلو ولسونو رهبري کوي مولانا مفتی محمود صاحب د هغو نسل سړی دی دغو نسل په سلګونو خو نه وو په درزنونو انسانانو چې په داسې یو وخت کې وزېږېدل په دا وخت کې تاسې وګورئ په هندوستان کې ګاندي جی نهرو محمد علي جناح محمد علي جوهر او د ده ورور دارنګه نور ډېر په سیکانو کې ډېر لوی لوی بچې وزېږېدل په روس کې لینن او دغه ملګري په جرمني کې لیونی هیټلر او مسولونی په عربو کې جمال عبدالناصر مدین او دارنګه په ایران کې ډېر زورور او دغه انسانانو خپله دنیا رهبري کړه په دغه حالاتو کې مفتی محمود صاحب په داسې یو وخت کې نابغه روزګار انسانان رب زېږوي بیا د انسانانو نمایندګي کوي
جمعیت علماء هند مدرسه و تاسیس جمعیت علماء خلق است. مهربانی بکوی د خپل او اکابرینو هغه دود بساتی هغه رواج بساتی جمعیت علماء دیوبند تبا د کانګرس هندوان لیډران ټول راتلل دلته به کښېنستل د دوی سره به یې ګپې کولې د دوی سره به یې چای ډوډۍ خوړله. فضل الرحمان صاحب ما ته وویل ول زه دغه له تللی وم هندوستان ته یو هندو رالی ول زما زوی رالی السلام علیکم زه حریان شوم چې دا د شا دی ول ده راته ویل چې زه ستا د والد صاحب سره په جیل کې وم او ما قرآن کریم د دیوبند د پلانی علم دین سره ویلی دی هندو سړی عزیزانو بر ځان پښتانه بولو بیا ځان مسلمانان بولو بیا ته د جمعیت علما اسلامي قرآن کریم وای پښتانه وای وای چې کلی په نامه لري یو خوی تر نورو ښه لري تاسې به زموږ د کام د نمایندګۍ هغه شکل دنیا ته ښکاره کوئ لکه څنګه چې د دیوبند علماو ښکاره کړی وو د سیکانو سره هم گزاره کوله د هندوانو سره هم گزاره کوله د فرنګیانو سره هم گزاره کوله. عزیزانو نن خلک لګیا دي اصل کې پرابلم دا دی مسله دا ده زه مولانا صاحب ته خواست کوم دا د عراق دا د عربو جنګونه په څه شي وسو د دویم جنګ عظیمه بعد دنیا په دې پوهېده چې دلته تیل دي موږ نه پوهېدو د تیل په بهانه باندې عرب ټول تقسیم کړل کورد وطن د تیلو ډکو په څلور ملکونو کې تقسیم کا نن هم شام کې جګړه پر دې نه ده چې اسد حفیظ الاسد پر خلکو نه دی ګران تاوان دا دی چې مصر شام پر داسې مځکه پروت دی چې یورپ ته د تیلو او ګیسو پایپ لاین ځي خامخابا په شام کې تیریږي د روس ډیر لوی پایپ لاینونه په شام کې تیر شوي وو دا د یورپ د زورورو د امریکا نه دی خوښ نه یې خوښ امریکا دا کوشش وکړ چې دا اوس چې زموږ طالبان پکې اوسېدل څه نومېږي دا مل قطر چې د قطر د لارې د قطر ګیس لار چې یورپ ته په هغه باندې پر شام حمله وکړه حفیظ الاسد ول دا بد سړی دی یو لک انسانان مړه شو لس لک انسانان د ملک ولاړ مولانا صاحب موږ به بیداری کوو په خټکو کې په مروتو کې په فلانی علاقو کې الله پاک دا نعمتونه پیدا شوي دي پر دې خلک موږ نه پرېږدي موږ به سره جنګوي په موږ کې به ډلې جوړوي موږ به په دوی سره اخته کوي چې زموږ ګیاسو پټرولو دې ته پر دې زورور راشي زه وخت نه اخلم عزیزانو نن زمانہ هغه حال ته رسیدلې ده چې خلک لیوان په حساب وژني ګیدړ په حساب وژني باران په حساب وژني لیکن عزیزانو هر طالب هر پښتون هر سیاسي کارکون باید د ځان څخه دا سوال وکړي چې زه زما زندگی د مار اهمیت هم نه لري زما زندگی د ګیدړ د لیوې حیثیت نه لري عزیزانو خلکو زموږ د وطن دا اوس بلته طالبانو باچې نیولې طالبانو باچې نیولې ده زه ځینې ملګري کې پېژنم زه خواست کوم مولانا برادر ته زه خواست کوم چې بالکل طالبان هم د افغانانو د یوې سې په توګه دا حق لري چې به افغانستان باچي وکړي لیکن بیداری به غواړي اختلافات سلویش کال عزیزانو هر پښتون هر عالم دین هر طالب علم په دې باید ځان پوه کړي سلویش کال زموږ سر و مال دنیا وهلی دی د ایټم بم نه علاوه د دنیا هر وسله زما او ستا پر وطن استعمال شوه موږ په کار دی چې ډېر واضح ووایو چې ګرد دنیا روس او د ده ملګري چې افغانستان ته ننوتل بخښنه غواړم مولا صاحب روس او د دمرګري چې افغانستان ته ننوتل او امریکا او د دمرګري چې افغانستان ته راله دا زموږ د افغانانو پورې وړي دي زموږ وینه د دوی په خوا ده زموږ کلی نړولی دي زموږ جماعتونه نړولی دي موږ د خاورو سره خبرې کړي یو
دوی به مرشت د خپل وطن را جوړی دا غیر د پاره دا غیر د پاره دا نه دا دوی وای او د شجی تعلیم رستا او د شجی پر سر فلانای شي دا ټیک ده د شجی تعلیم ضروری دی دا شجی مسله د افغانستان یوازینی مسله نه ده د افغانستان مسله د افغانستان استقلال دی افغانستان به مستقلی افغانستان به خپل جنډای د افغانستان په د هر شواک د افغانستان د اولسی او د شذو خبره عزیزانو زه په منډه منډه زکه کوم مولانا صاحب راته ولاړ دی عزیزانو د شذو خبره به مشته خلک نه راشي مژ واحد کام یو پښتون افغان مژ واحد کام یو چې شذ عزت بولو شذ آب بولو پر شذ مرګ کوو شذ ته عزت ورکوو او په وطن کې زمر تر ټولو لوش کنزل داده وای پلانای طلاقی دی په یورپ کې په امریکا کې هر دویم واده طلاق نه دی اور کوي دریم واده ته طلاق نه دی اور کوي پښتون افغان وطن کې شزه عزت تا یو خبره زه بیا کوم دې مولانا صاحب ته کوم چې خپل مرګری دی پوکا دا ته خپل تیار دی وای د رسول الله مبارک دا سنت دی چې څلور شزی وکو مټول ژری توریکو څلور شزی وروره شزه فرزم لري شزه حکم لري طالبانو مولانا زما یار څو نه بیږي افغانستان والا عبدالغنی برادر غنی برادر قرآن کریم شزه ته په جایداد کې برخه ورکړې ده پاکستان کی دلت تراغو اسلام نشرات لای چی شزا دا جایداد مالک نسی چی شزا بی بی عیشه رنگ نسی چی شزا دا وطن مالک نسی بیادی سو پورتا و گوری شزی زمر دا وطن برخ دا عزیزانو افغانستان مجوشتی کور دی افغانستان کی با میربانی با کئی یو خواست کوم برادر تا برادر مالی دلی دی ما او دا مجلسون افسر کردی چی خدای تا و گوری دی نکتی تا با اخری تا کشدو چې تر څو به موږ د توپک په زور یو د بله څه بچی نه شو په افغانستان کې داود یو پیښه وکړه بیا د غرا پاسېدی بلا ولی ترک انقلاب یې وکړ بیا جنډا سوه بیا مړی سو بیا فلانی بیا فلانی بیا ګلبدین بیا افغانا بیا هشتګانا اوس بیا دې ته به د پای چکه ایږدو چې جنګ ختم افغانستان لویه جرګه را وغواړئ برادر صاحب لویه جرګه را وغواړئ مولانا فضل مهمان هم در وغواړئ چې افغانستان کې مستقل جنګونه بند کړو یوه خبره اخیری کومه نن بیا زموږ په وطن کې زموږ د عقل امتحان دی نن بیا خلک زموږ غرونو ته داسې ارادې لري د چین په بانه د ایران په بانه د فلانی په بانه چې پر دې وطن بیا یو دوزخي جنګ مسلط کړي زموږ د عقل امتحان دی موږ به کوشش کوو چې خپل وطن د دې مستو سانډانو څلوېښت کاله یې موږ وژلي یو نور موږ د جنګ توان نه لرو تاسې راغلي یاست تاسې ټول ته مبارکي وایم الله پاک مو وساته بیداره واوسئ تنظیم برابر کړئ لیونتوب به نه کوئ منظمې لیکې جوړې کړئ انقلاب ولسونه راولي دا د انقلاب پیلامه ده دا د انقلاب نقش دی انقلاب په لیونتوب نه راځي انقلاب په تنظیم راځي چاته بد نه وایو چاته شکنځل نه کوو خدای مو وساته الله دې خیر در پیش کړي الله دې مفتی صاحب وبخشي خدای دې موږ ته د هغو مشرانو پر لار باندې ما ځینې نمونه نه واخیستل باچا خان په دا علاقه په دا وخت کې پیدا شو جنډول په دا وخت کې پیدا شو او زموږ فقیر پی پیدا شو موږ ته به خلک دا نه ښیي او د وطن خبره عزیزانو آخري خبره خلق وای د وطن خبره مکوي شاعر ما ته دی معلوم تاسو د مدرسو طالب علمان یاست ته ته فارسی ترجمه نه غواړي هغه شاعر وای هو به وطن از ملک سلیمان خوشتر خار وطن از سنبل و ریحان خوشتر یوسف که به مصر بادشاهی می کرد می گفت گدا بودن کنان خوشتر یوسف علیه السلام چې په خپل پیغمبر وو والد صاحب پیغمبر وو په مصر کې بادشا وو دا یې وویل چې کشکې زه د خپل کلي کنعان ملنګ وای نو عزیزانو په دې مه خفه کیږئ پښتونخوا زموږ کور دی لکه د یوسف علیه السلام چې کنعان کور وو د دې سره به مینه کوو اسلام به مې دغی یوه خبره مولا طالب ته کوم چې طالب صاحب دا زموږ د جمعیت علما اسلام د پارټي جنډه ده
دا د پاکستان جنډا نه ده ستا جنډا سپیر زنده باد تا کلمه پر لیکلې ده دا ستا د پارټي جنډا ده د وطن بیرغ ته احترام وکړه افغانستان پر سمه لار روان کړي زه به مخ په وړاندې انقلاب زنده باد یوه د زور ناره خو وکړي بختورو زه مختلی سړی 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 راته ولاړ دی ما نه پرېښو ولاست لیکن پرې به مږدم بسم الله الرحمن الرحیم نعره تکبیر په زوره بلا مونه نعره تکبیر انقلاب میں نے یہی دیکھنا تھا کہ آپ تھک گئے ہیں یا ابھی آپ کے اندر اسٹم نہ موجود ہے یہی دیکھنا چاہ رہا تھا کہ آپ سو گئے ہیں یا جاگ رہے ہیں بتاؤ بھائی سو رہے ہو یا جاگ رہے ہو آواز تو سوئے ہوئے لوگوں کی لگ رہی ہے سو رہے ہو یا جاگ رہے ہو